یو خوب و چه می خوره شو یو عذاب و چه بستیر شو کگیلا می دانو بزدا می دا چه دزاد نمی شو من کر حغا دد په عقل باندې خو واده نه پس پردی پریوتی دی هاشما ستا ته وارنینګ در کوم دا معاملہ ورسته ورزه د خرابې طرف ته روانه ده دا په دې ځای ودروا نو ډیره بخوي او ته انسنسټیو یې او ستا ټوله فیملی انسنسټیو ده پریال زما فیملی په منس کې مرا والا ا دې زما سره چې څنګه میټیټیوډ ساتي خو زه به نوم نه اخلم دا یورپ نه ده چستا پخلا کی سر آزی او تو بھائی وے او سوک بتاتا ہی سم نا بھائی نو بیا با دی دل تا وعدہ کڑے ہو کنا یورپ تا سلر آغلے وے اینی زد دا غوارم چی دا فریال ٹیس دا ایسٹرن کپڑو دا پارا ڈیولپ شی او را غیر پارا ستان خچوائز دا چا کے دے شی آو کتو می دمر صفت کے نو نن بزد دا آفیس نا پس بازار تا لارا شما دا شپا پشپا چی بتا باندے دا مشرقی روایات و پیریان را غلی دی کنا دا بلکل ہم پریکٹیکل نا دی ولی چی ددا سے سوچ لرون کی او جنے پر پوزل تا پخ پل پل توارے دے ہاشم کس تا پخوخا کی بدلون را غلے دے نو زس نشم کولے تا زما دا خوخ پا مطابق پخ پل زان کی خوب بدلون را وستے شے کا نام I'm sorry ہاشم ما ته نخ کاری چې ما ته په ځان کې څه قسم چینج راوستلو ضرورت شته احمد ته څونه ورځونه سوچ کوم چې کور لږ ری ډیکوریټ کم پردې به بدلې کم دا صوفی هم سو نزدی شوی دی دابم بدلی کم نور هم دیر شکارو ندی دیر خواهی دیا دا شیرین ضرور کواو زر شورو کا خدا پده بحانه تا مشغول بم شی چی اینی ازگار شنو اللہ تو تری زل میں متفون کڑے ہو هر وقت مصروف اوی پس خود خبر چی کلب ازگاری گی ماسر بازارونو کی گرزی دو دا پارا پا اینی ملا تڑل پریک دا یوازی دا ہر سز سنگا مینج کولیشم احمد یوازی ولی فریال شتا کنا دا بستا مرستا کئی انکل آغا ستر دو ہفتو پوری تیر اب بیزیم سما آفیس کی پروجیکٹ چلی گی I'm really sorry ما تستا دے مرستی ضرورت ام نشتا دے زا عدت ایم دا اینی سر دا سی کارون کولو باندے جی اجمل صاحب ما تاسو ته د میټینګ نه ویلی نو سبا ٹھیک شو جی واوری دو کنه تاسو خپل دین ګور جواب فریال جی لالا تا انکار کولو داسی سا ضرورت ہو فو گوڈ سیک ہاشم کستا مور تا زما تا ہیلپ ضرورت نشتے نو زبردستی ہیلپ والی حکم آئی تھنک دیٹ واز ویری روڈ آف یو دا ہر سستا دا فیملی نزد کڑی دی ماں دا وی نینا ستا مور ماں سارا سنگا بیہیو کوی یو نو وٹ ہاشم ستا مور دا اولا نئی ورزی نزد ایکسپٹ کڑی نئی ماں اور اتا نخ کاری چی اغا بکل ایکسپٹ ہم کی گوری نا سنگ دا اینی صفتو نا کوی لگیا وی I think بلکل ٹک صفتو نا کوی اغو دا اینی because she deserves it زمان
زمارو ردا مٹائی پک خوشحال کی سر اللہ تعالی مال لور گوند رحمت را کڑے دے ڈیرا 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 مبارک دی شستا ڈیر ڈیر دی مبارک شمن ضرورا ڈیرا ڈیرا مبارک دی شیرا میڈم زتا سن یو اجازت اغستل غوڑم تک می خبرے ز خپل دی لور نوم کرتولین کی خودل غوڑم نو پدی کی رتا پوس خبر دے منظور رورا اے خو دی شی خما تا دا خو آیا چتا دا نوم می خو دول غوڑے سر ز غوڑم چے زما لور لوی شی نو دی میڈم غوندی وی تھینک گوڈ تا د ما د پاره ټیم خو وستو زما ټول وخم ستاده خکاری خونا وس پری دا خبرې لیټس انجوای د ډینر ټیسټی ده کنه ډیر خوندور ده هاي فور یال او مای گاڈ هاي هاو ار یو آی ایم فاین دس از مای هسبند هاشم هاشم دس از اسد هی از مای کولیگ So nice to meet you. Raza kina mungsara? Na, bas zai cha wait ko ma. Please enjoy yourself. Okay, thank you so much. Bye. Okay, bye. You know Hashim, Asad pa office ki zama tumra help kavi. He is one of the my favorite colleague. Faryal ta chata ra zangala ra galiye. Chita ta pa public ki dakhal ko sarad milawe do tamiz nishta. What's wrong with you, Hashim? Da London na de. چرتا چتو د لیوانو غونډه کې دومره پچغو د خپل کولیک سره ملاويګه هاشم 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 سٹاپ هاشم پتا سکی کی روان دی فریال تا دومرا سینس اوف نشتی چ پکم زکی سنگ بیہیو کول دی تت زما تا ہر خبر نه اعتراض تے اخر تا غواڑے س ما یو زر زلی وینا کڑی دتا تا خو تو یہ چ پتا مندی ر یہ خبر اثروم نہ کیگی سو خو بدی نہ پوی گما چستا خیالات تمرا ساڑا تا کلا نشو ستا پ مزغو کی زکن راضی ولی چ تو زان پو حکول نہ غواڑے فریال لگ ویٹ کا بچیا ہر سب ٹک چھی ہر سے ٹکی کے پاخر کے خو ماما تا ان لاس تا ان گور سرا سا مسئلہ کے دل سا لو یا خبر نہ دا پورا دنیا کی گی اصل امپورٹنس کو بچیا تا خزی تا خاون تر منزوی ان ہاشم ریلی لوفز یو یو ار ویری لکی ماما تا تز لکی کارما بچیا ہاشم ستا لی ونے دے دمر تا سر مینا کئی ستان اور سب کار دی دوادا نمک کی لیون توب سدا ادبار خبر نہ دا ماما سا مطلب دستا مطلب تا چی ہاشم بس آغا شانتی ندی چی سنگ تا سو گنائی ولی سو شو آغا وز زما پا ہر خبر اوبجیکشن کوی تا سا تم را غٹ ایشو ندی بچیا ہر بد و خ خبر ایکسپٹ کول از دکا تا سا تخکاری چی ما پا کوشش نوی کڑے نو رومو کا What do you mean ماما ٹول کوششو ندی زو کم تم را سینسیٹیف کی دو ضرورت نشتا فریال ماما زپا ہس نپوئے گا ما چی دا ہر سا سنگا ہینڈل کا ما بس وہ زما داز رغواڑی جی ہر سپریدم یو کے تا واپس درشم دا سے غلطی ہو نہ کہ فریال منگ دماغ کے نستاد خوین در رشتو پا حق لڑیر پریشان ایو منگ دا پارا نوری پریشان یعنی مود روا اس ہم دغستا کور دے ہم دغل تزان تا ایڈجسٹ کولو کوشش ہو کا زبا تا سر بیا خبر ہو کم دا اللہ پامان اوکے دا اللہ پامان هاشم فریال څنګه دا ډېرې ورځې وشوې لیدل کتل نه دي شوې بالکل ټیک دا ان فیکټ نن آفس ته ما سره راغلی دا ها دا هغه آفس والا سب ورک شاپ
कंडक्ट कवि वेन्यू इज जस्ट राइट अक्रॉस द रोड नो हागी त ओआ एच ब्रेक वी नो मंग सरदे लंच के आई डोंट थिंक सो चदागे लंच टाइमिंग बस अमंग द लंच टाइमिंग सरा मैच कवि खुदागे कार का जर खत्म शो नो शी इज डेफिनेटली कम हियर ता खु डेरा खा खबर आ पति बाना बा हागी सरे लिदल कतलु शी या राला वाओ द लंच नपस कॉफी डेरा जरूरी वी डेरा खंदवर कॉफी द यार इट्स वेरी गुड आई लव इट तासु तब जमुंग द ऑफिस नख कॉफी पटोल फाइनेंशियल डिस्ट्रिक्ट के बमेलाउ नशी चेसुक जमुंग द ऑफिस यो पेरा कॉफी उसकी नमुदा में याद साथी नुबिया खटिक शुआ आफ्टर माय वर्कशॉप एवरी इवनिंग जबदल तराजम ता सुबह माला कॉफी जोड़ावई श्योर व्हाई नॉट मोस्ट वेलकम वले ना नो मिस्टर हाशिम तो वली दुमर गले हे सुमना बस तासु खबर में औरे दे आर यू ओके हनी या आई एम फाइन मा तकारी चित डेर स्टडी मादर तो हुए करना चीजों बिल्कुल ठीक हैं दिनन वर्कशॉप सुमरा खाओ कना टोल कॉन्सेप्ट्स रिवाइज शल इट्स गुड टू बी अपडेटेड हाशिम कस्ता तबियत टिक न देनो डॉक्टर खा तलार शु जमा तबियत टिक कवल द डॉक्टर द वस कार न दे सो शु हाशिम फरियाल तेरे कोर और ऑफिस दफर का खबर ये सब मतलब मतलब दा जिहानी डार्लिंग दा टोल हर सा सदी फरियाल मुंग पे बेडरूम की नास यू हाशिम यू आर माय हस्बैंड रोहान उम दा एनी हस्बैंड है ताली देली दिया गो यो बल सरा संग खबरी कभी मख के खुता ता हिस प्रॉब्लम ना उपते खबरो तब मख की खबरी हेरी का फरियाल जमुंग जवन बस बिल्कुल डिफरेंट है एनी तो गोरा गरोहान तो सुमर पर रिस्पेक्ट मान दिया कभी That's her choice. Why are you trying to impose it on me? जो सिर्फ दावायम चिचारा खबरी ना सिर्फ दकड़ा कवल सब बड़ा खबर ना दा। ता आखे खुटोले खबरी ता सुता खखकारी, जो सुमरा खबरी इस दकम दागे। गोरा फरियाल, जो सिर्फ दावेल गुआनम चिसंग खलक द एनी रिस्पेक्ट कभी हम आगे सीधी स्टार रिस्पेक्ट होगी। द कदर पस्तर गो दी गोरी ताता अले रोहान बचे ते तरु से पूरे पपालंग की प्रूते तैयारी की बकल दतलू द पारा मोरे माओ पा ऑफिस के देर कार कड़े दे जस्तड़े हम जनवर जम चरता अलेका टोले दुनिया ऑफिस तजी ते सनवे शेख हुने पैदा शेवे चे ऑफिस ते बनजी अजीब खबर आदा चरता ची दतलू खबर हो कुनु सलबानी दी तासरा देख पलवानो तब से जवाब वरकुम फॉर गॉड सेक्स मोरे द बाबा द मलगरी द लुर्स खरगन है अगवी बो वली जमा तो पूछ कवि औ एनी खुता सो जानसर बोझे शुक्र दे शुक्र तो लेन स्टाप शाने नदा बचे ते जर तैयार शा औलान दे राशा जी आंटी बजे हिजाब कुम दर्जम रोहान तासुलत बल पकारो आखिर पलवलीम पालल पकार दी तो एक न जमा पलवली पालल पारा
اسلام علیکم تندارے څنګه تاسو وعلیکم السلام بچی زه ټیک یم دا وای چې هاشم ته تاسو سره دی نه هغه زمونږ سره د آفس نه راوته و چرته دتلو ذکر خو نه کړی هغه نه ما ته خدا سي هیڅ نه دی ویلي یو سیکنډ تنداری موري روحان تاسو ته هاشم چرته بل خو دتلو ذکر کړو نه ما ته خو هیڅ نه ویلي تنداری موری هر سٹی خودی کنا بچے آغا ترو سکور تنا دے راغلے ہو او داغی فونوں بند دے فریال تا خوبے پتلو کی سویلی وی کنا نا بچے فریال تم سن دے ویلی آغا نبیا با سگنل پرابلم وی تاسو فکر مکوے زی نمبر ٹرائے کم ٹیچر تا ہم ویزر براشی خدا بچے تا ٹرائیو کا خزا ٹیک دا اللہ پامان هاشم دس کیگی لگیا دی وقت دی لیدلی دسا چرتا وی تا پکار کی بیزی ہوں کمیو کار آفیس نہ خصو گھنٹے مخ کے راوتی کچر تتلین پا فون بانی بدی راتا وی لیوی دا مور پلار دا پریشانی اس پروانه لری تا مورو وس خو راغلم کا نزو دا سرنگا جواب دی Hold on. What happened? I think I forget my phone. Go get it. Zubhar intezar kumsta. Name khabar chisa khabar ada. Kari chipada ka khula khanda te rash javida. Ta da Hashim Pak la dher ziyad sochu na kabhi. Nusau kam. یک یو زوی دی زما زکا می ورتویلیو چی دا اینی سر وادو کا خو آغا وقت آغی سر بانی دا پیری سورو چی جنی پریزنٹیبل پکار دا ٹک وای تاسو کاری چی حاشم تا ہم دا دی خبرو احساس دی نن په آفس کې تمره ستړی شوم ستاور څنګه تیر شو ګډ نن یو فورن ډیلیګیشن هم راغلی و ښه په هغې کې یوه ښځه په تلو تلو کې سپیشلی روحان سره میلاوه شوه ولې اغی روحان تا ویل چی ہی واز ا لکی مین ٹو ہیو ا وائف لائک اینی س مطلب اغی ویچ پاگی کی کانفیڈنس موڈیسٹی اور دی انٹیلیجنس تم را خستہ کمبینیشن لاول زل کتل ہے دے نوری سویل سخاس دا خدا اینی نا ڈیرا زیاد امپریس پاگا اور دا روحان خو مختا قطو وہ داسی خوشحالے دو لکچے اگر تا میڈل ملاوی گی وے خوی بالکل ٹک اینی پا پرسنیلٹی کی دم اکریس تے چی داغی پا اڑان دی ٹول اوور شیڈڈ شی تا وڑو کوالی نا اینی تا گوری او دا ٹول اکولوٹی وزد تا خکارا شوی اگر
ایکچولی کله چې دا غو سره فی کار وکونو نو ال امیدا یعنی د شخصیت دا اړخ ولیدو گنه هغه نمخ کې خما ته اندازم نه و آسی هم د سسیزنو ویلیو انسان تا د وخت تیرې دونه پس پته ولګي نو تا تا ویل پکارو کنا چې پاکستانی خزی د زړو خیالاتو ایکسٹریمیس نوی پتاو لگی دا غو خلکو تا چی سمر ٹیلنٹیڈ دی زمونگ زنانا یرا مورے سخ برا دستاسو اغوی زما دا خزی صفتو نکول او ما با پی غورو نور کول آفرین بچے بس نو بیا سو چھ مور می زو پچا کھڑو کس خاولی دم یو دو تا توڑی راکڑی او دا خغینا پس I cannot believe that ولی بڑو کوالی کی خود تول روانی کی ما و حاشم بم دیر روانی کو کنا حاشم That's right زد ورانی خبر نکم زد وحلو خبر اکم ورانی خود تول ما شمان کی But I can't believe is that دست پا وحل خوڑل ها نو پا دی کی دا باور نکولو سا خبر دا مونگ تا یوزی مور کارشوی هم موتر دی چی یو دوزلی غربولی همو I can't imagine چی کورا تو لین چی ٹولا دنیا ہے آئیڈیل گڑی چی پچا کی یو خامی ہم نشتے چی آغیب ہم چرتا دا نورمل ہیومن پشانتی بیہیو کڑی وی ولی تاسو کورا تو لین فرختہ گڑی سا چی سا خامی پکی نوی نو فرختہ باوی دا چاو ویچ پا ماکی با خامیانی نوی هاشمو د اخمر سلور ویش گھنٹے دا پروف کول غواڑی چې د کرت لن زیات پرفیکټ سو کم نشتا دی خو زما اسی صفاتونه کوي اوکے گائز آئے گیس مونږ لطلا پکار دی ولی چې زما سره ضروری کار ده نوزو فریال اوکے گائز د الله پامان مینرز او تمیز هم ستا ویلی شی نو اس بیا سا بدتمیزی اکڑا ما اگوی بانو تا سرا سمرا پا تمیز خبری کولی او تا نو ندی گئی کنا حسی هم زد تمیز لائے کنا یما دا عزت ٹیکا خو خالی اینی آخستی دا دا بس ٹنشن جوڑاول عدد دستا نو تا خو هم دا پردو خزو پسیفتو نو نمڑے گے لاولا خبر ادا چې هغه سو پردې نه زما د تر لور ده او دوی ما خبر ادا دا قسم زو ستاره خېګړې د پاره کوم چې تم سجده کړو کې ته ما ته سجده کول غواړې هاشم یو نو واټ فار یال ستاره سره خبره کولم بیکار دي نو آی ایم ناٹ ایون ټاکینګ ټو یو ته سنارش ته مونږه اوکې کړه دا خو ډیره خبره ده ماما سنا خوشاله ده او ډیر خوشاله ده تاریخ واخه ده لکه فاميلي هم خدي ستا دا ایکسپیرینس نه پس خو ما دا فیصله کړې و بچیا چې زه به د لوريانو رښتې په انګلند کې کومه ته لري والی نه ډېری مسلې جوړيږي بچیا یو ویری رائټ ماما ستا هم په انګلند کې کول غوښتل خو تا زما یو خبرم نه منله ماما آی ویش چې ما ستا خبره هغه وخت منلې و نو زه به وس دومره پریشان چرې نه وې دا سی خبری ولی که بچی تا تا خلا پورا جوند پروت تے ماما جی کم سڑی سرا و سلس منٹا پا گاڑی کی نشم تیرا ولی سب دا آغا سرا ٹول جوند سنگ تیروم او ہو بچی تم را دا ڈیپریسٹ کے دو ضرورت نشتا وقت تیرے دو سرا حالات و سرا ہر سٹی کشی بیا ما پریشان کیے گا I can't do this ماما تم بچی لگ زان بدل کا لگ ہمتو کا ماما تا سو ہم دا وائی هاشم هم دا غوی او اغا مور هم دا غوی او وستا سوم دا وایه چې زه خپل ځان بدل کم ماما چې کله هاشم ما سره ملو شو اغا په ما کې هر څه خوخو او زه هغه غواړی چې زه د سر نواله د خپل پوره بلچا په شان تشم اټس نات پوسیبل کمپرومایز خو کول غواړي بچیا په ژوند کې زبن نه کوم کمپرومایز زه چې څنګه يم اغا سی بوسیګم فریال فریال پس ما پریشانې کې واچولې دي جنې خو دا غلطی اس کلم و نکی نفیسا
په پردو کې وعده کول ډېر غټ رسک اغستل دی یاره، په فیملۍ کې چرته وګوره جی. نه اصل کې خبرې که نه، هغه د ماحول فرق سره که نه ډېرې کشالۍ ودرېدی شي. ښځه ټیک ده، او درځم به زه. تم کله راشه که نه پېښه وکړه. اوکې الا، ته کله رالی هاشم؟ کله چې تاسو په فون خبرې کولې. ټوله ورځ په کور کې یوازې ناسته یم، په فون به خبرې کوم نور څه. نو تاسو ته چا وویل چې یوازې په کور کې کښېنئ؟ تاسو هم ورشئ سوشلایز کوئ. د دې کور څلورو کې درې کسان د سحر نه ماښامه پورې خو بهر وي، او که زه هم د کوره بهر اوسم نو کور ته به څوک ګوري؟ نو بیا ټیک ده، زه به هم دا وکړم چې زه به هم کور کښېنم، او جلا الله ته هم وایم چې هغه دیم کار پرېږدي، کور دې کښېني چې تاسو نه بور کېږئ. کور سنبالول ستا او ستا د پلار نه، ستا د ښځې کار دی. هغه تا د هرې ذمېداري نه آزاده ساتلې ده. خبر نه یم چې کومه دشمني دوی باسلې ده دې جینۍ سره په واده کولو. دشمني خو هاشم ما سره کړې ده. یو فس وړ جینۍ یې راوسته او په دې هېل وړ کې راوغورځوله. اورې جبې د ملا نه تاویږي. اوکې فریال، سټاپ اټ ناو. ولې نو ته دا ګړې چې دلته جبه خالی ستا سره ده؟ بس دې رکې، اوس خو هم دې ته پاتې شوم چې هر دویم ورځ به ستا ښځه سپکاوې کوي زما. تا ته د مشرانو سره خبرو کولو ته مېس چام نه دی ښودلې فریال. که ما ته څوک هر څه ووایي زه به یې ریپلای ضرور ورکوم. دټس انف، اوس به زه د مور سره یوه بدتمیزي هم نه ټولډټ کوم. او هغه چې ما ته هر څه ووایي هغه ته ټولډټ کولی شي که نه؟ او ماته د دې فیګرز بالکل ټیخ کاری، ماته ښکاري چې غوراوالې راځي زموږ په پروجیکټ کې. لیټ سی ګورو چې مخکې څه کېږي. او جنرل پیج چې دی د دې دا د آؤټډور ډیزاین هم دی. هاشم زه چې ځو. السلام علیکم، یو کپ کافی خو اس کا؟ فریال کین وی پلیز ویٹ فار فائیو منٹس؟ روحان ندی راغلی نن؟ او هغه ایکچولی انکل سر یو میټینګ اٹینډ کولو لتلې ده. فریال مشر دی غستانه، ریسپیکټ هم لټل. هغه ته رور وایا ته. نو ته هم دا اینی نه مشر یې، نو دا ته رور ولی نه وای؟ دا کزن د زما. نو نو سا د هر ځای کلچر نومس وی. او مای ګاډ هاشم، کلچر نومس، کلچر نومس، آی ایم فیډ اپ اف لیسنینګ ټو دیٹ. او زه هم ستا په هغه کولو باندې فیډ اپ شوی یم. یو نو وات، بٹ آئی ڈونٹ گیٹ اٹ. تاسو چی ہر سو کوئی ٹکتا، او زچی آغا ہر سو کم نو پتا بندی بدلے گی. بلڈی ہپوکریٹس. فریال فریال، ایکچولی دا ہاشم دا وینا مطلب دا دی چی؟ یو نو واٹ اینی، خانو اس تب ما تا دا وائی چی دا ہاشم دا وینا سا مطلب دے. جس سٹے آؤٹ آف اٹ. بیہیو یور سیلف فریال. ز بیہیو کم اس تا پخلا کی چی سر آزی تا بوائے. زدستا نوکر آنیم، زدستا خزایم. فریال جس بی کوائٹ. ہاشم دا تو فریال سره څنګه خبرې کې؟ سٹاپ پرٹینڈنگ اینی، دا ټول میس تا کریئیٹ کړې دے. ما څه کړې دي؟ هر وخت خلکو د مخه ځان خ جوړولو کوشش کوي. ته دې نه بده نورو کورونه ډیسټرب کیږي نه نو سبا کیږي. فریال تا ته سم مس انډرسټینډینګ شوی وی. اینی پلیز، دا دې مازغه خراب شوی دی. او اف کورس مازغه خو صرف زما خراب دی، ستا مازغه خو بیخی صحیح دی چې څلور ویش گھنٹې د اینی خبرې کوي. اینی څه کوي، اینی څه نه کوي، اینی څنګه کینی، اینی څنګه پاسی. آی ایم سیک آف اٹ. یو نو چې تا باندې اینی دومره ښه لګي نو دا دې ریجیکټ کولا ولی. اینی یو نو وات، ما ته ښکاري چې ته روحان او ما نه بیوقوف جوړوې. دا پروجیکټ صرف یو بهانه ده.
پر I'm really sorry, Annie. Zama palar ki azri mola. Dard var ka unke khud dil tadir di. Dard lar ka unke khusuk nishta. نن تو د خپل ټول هدونو نه وتی فریال بس چې هر سم وي نن به فیصله خامخا کیږي همت څنګه وشو اینی سره داسې خبرو کولو چې ما سم ویلی دي ټیک می ویلی دي نو هسې تا ته دومره پرابلم ویلی دي بکواس ما کوه ما سره وس ورشو اینی نه بخنو غواړه راځه خوشبی می دستا پریال زما یو خبره غوګونه پراڼه ځاو واورته کدا ان بخنو غوښتو لپاره لا نړې کنه تا نو تو زما د ژوند نه بم لاړ شي هاشم ته به اني ته پاره ما پرې دی خبر هم دې زی ته چې دې کنه تار رسولی دا فریال دا ولی نوای چې ته اني ریجیکټ کا وس پخمانه دا هر څه هم ستا غلطی دا تا د خپل حرکتونو په وجه دا ثابت کړو چې سما چوایس غلطو او دا اینی قسمت سمرا خو قسمت خو صرف زما خرابو چې ما ته تا په شانتی انسنسیټیو او سیلفیش سړی ملاو شوی دی چغې موها آواز لاندې ساته ولی چې د تیزی زنانا ټولی نړۍ ته تماشې نه خای او ځکه چې د تیزی زنانا د نورو کورونو کې اور لګوي ایم وارنینګ یو فریال درې ورځې زتالا درې ورځې در کوم تا دا اینی نه بخنه مونه غوخته کنه Then I'm sorry نو تو پنه کور که با هم پاتی نشه دې نه خو به ته اوس خبرېږي چې څوک د چا په کور کې پاتې کیږي روحان زده یو سور زور پر آف آخلم ولی دیر استری شوی ام کنا آو نن ده غرمینا ماتم تستری استری خکاری It's fine کور تا لارا شا آورام وکا چیزان غورا گنه نبیا آفیس ریزیوم کا Thank you یه رانا I got a better idea سبابا مونگ ڈاکٹر لالار شو الا نا نا بس یو سورج یو پکور کے آرام و کم نو ٹھیک بے شما Are you sure? hmm.
हेलो एनी संगे ठीक है मजा नुबिया नन ऑफिस तवली रान ले जमा तबियत ठीक नु पदी वजह रान लम आई नो एनी चित्र डेरा ज्यादा हर्ट शवी है एंड आई एम रियली सॉरी आई अपोलोजाइज ऑन बिहाफ ऑफ फरियाल ना हाशिम दादी ही जरूरत निश्ता सुता तो रुस्त फोन को उसमें पसर दर्द दे दा अल्लाह पामान ओके दा अल्लाह पामान संग जावर शमचे खरी कड़ी दी डोलो जमा पलार की अजगी मोला दर्द वर कौन के खो दिल तड़े चिता बांधी एनी दुमरा खलकी नो दादी रिजे कोला वाली दर्द लर कौन एंड यू नो व्हाट माता कारी चिता रोहान ओ मान बेवकूफ जोड़ावे द प्रोजेक्ट सिर्फ यो बहाना दा यो खूब वोच मी खावरे शो यो वजाब چه بستیر شو یو خوب و چه میخور شو یو عذاب و چه بستیر شو کگیلا میدانو بزدا میدا چی دزاد نمیشو من کر حغا ددردونو ڈاک کسا یوا چنن جوڑ زمایو شنا لوری دا تا دیر خوک کرل چه افیس تا دی سورز و بریک واغستو آخر انسان تا دی آرامم ضرورت وی جی موری پرون زستا تندار کرتلیو ما دا غیه دی کور دیر بد حال لی سشوی دی دی خوی کرا ورندار ویلی چه دا فریال او دی حاشم دیر جنگ شوی دی حاشم بچه دا فریال نا ڈایورس ورکو ما تدید مس انڈرسٹینڈنگ پا وجہ باندے تختے دا پر خپل کور مخرب وا نقطہ س گنے چیز بڑا شانتی معصوم ایم چت پ مت سم وے او زبے اومنم معاملہ تر دے دے پورا سوال کے ستا ڈیر لاسے شیری جی لالا پلیز تاس مون ما بلیم کوی سمخ پر معاملہ دا او دا بزو پ خپل ہینڈل کم تبے ہینڈل کے دا غلط ہے می رکل نہ ہوش وتا تھا تد ہاشم پ وجہ پریشان ہے فریال راغلی و ما پسی اغیر آتوی چی ستاو دا حاشم کوئی دن شبی با او ستا دا نکابا چولو پا وجه حاشم کوئی دن ما تکڑا او سم پس نبو حیگم چی مال سکول پکار دی دا فریال غلط فیمی با لری کوی ما حقی تا دیر زل فونو کو ما دیر کوششو کو چیز دا حقی سر خبرو کم خو آغا خبرو کل تارو تیارا ندا نو بیا کوششو کا چی سم رزلی دن کی کوششو کا خو که دیش استا دی کوشش نه د فریال او د هاشم کور بچی لومبی تا زری جیکټ کلم زما د خیالات وجه دی جوړ کړه اوس هغه خیالات ته په زور باندې په فریال باندې منل غواړي ولی هاشم فریال زما کور ودان نه که زه غواړم چې هغه د حجاب واغوندي یا کورت جامې دی واغوندي نو په دې کې بر اثر